بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قدرمنو کتونکو، زه زمرد منیری د پېشمني د دې خصوصي خپرونې سره یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. د مینې او خلوص پیرزونې وړاندې کوم. تمه لرم چې دا د روژې مبارکه میاشت به ستاسو ډېره ښه روانه وي، روژې به ستاسو روانې وي، عبادتونه به کوئ. او قدرمنو کتونکو، زموږ هم د خیبر ټي وي دا کوشش وي چې خپلو قدرمندو کتونکو ته د رمضان مبارک د اهمیت او د روژې په اهمیت باندې موږ تاسو ته معلومات درکړو. نو قدرمنو کتونکو، مفتي عزیز الرحمن صاحب ته موږ یو ځل بیا بلنه ورکړې ده. راغلی زموږ سره سټوډیو کې ناست دی. مفتي صاحب، تاسو ته په خیر راغلی یم. په خیر راغلی. مفتي صاحب، تیر پروګرام خو ماشاءالله زموږ کتونکو ډېر موږ ته د هغې فیډبیک هم راکړو او کومې مسلې چې تاسو څېړلې وې، کوم معلومات چې تاسو ورکړو نو هغې زموږ قدرمندو کتونکو ډېر زیات خوښ کړي دي. او نن ما که د پروګرام شروع کې لږ تاسو مجموعي طور د روژې په اهمیت باندې تاسو رڼا واچوئ چې د رمضان مبارک اهمیت څه دی. بسم الله الرحمن الرحیم. اللہ جل شانہ قرآن پاک کی فرمائی و شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبینات من الهدى والفرقان. د رمضان میاشت هغه میاشت ته چې په هغې کې الله پاک قرآن پاک نازل کړی. جی جی. اول خبره خدا چې قرآن پاک دا د ټولو کتابونو مهیمن دی. الله پاک هغه ته مهیمن نوم ورکړی. مهیمن مطلب دا دی چې تورات، زبور، انجیل یا چې کوم نور صحیفې الله پاک نازلې کړې وې، هغه صحیفو کتابونو کې الله پاک چې سم ویلي دي قرآن پاک د هغې تصدیق کوي. یعنی قرآن پاک د هغه ټولو آسماني کتابونو مجموعه ده. او قرآن پاک په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې الله پاک نازل که او د قرآن پاک دا نزول د رمضان مبارک په میاشت کې و. الله پاک فرمایي فمن شهد منکم الشهر فلیصم. چې کوم سړی دا میاشت عمومي یعنی د میاشتې کې ژوندی دی، عاقل دی، بالغ دی، مسلمان دی، تندرست دی، نو هغه د روژه وساتي. دا روژه د ولې وساتي؟ د هغې الله پاک بل آیات کې یو حکمت بیان کړی دی. خدای پاک وایي کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ای د محمد صلی الله علیه وسلم امته، په تاسو باندې ما روژه فرض کړې ده لکه څنګه چې ما په تیرو امتونو باندې روژه فرض کړې وه. تیرو امتونو باندې روژه مختلف طور سره فرض وه. لکه یونان کې دا د خوند خبره وه چې روژه به صرف زنانه وساتله. دا صرف زنانه و فرض وه او په سړو باندې نه وه فرض. ځینې امتونه لکه هندو ته چې مونږ لاړ شو، هندو اگر چې مذهب نه دی، دا یو کلچر دی. هغه کې دی چې کوم برهمن ځان ته وایي صرف هغه روژې ساتي، عام خلکو دپاره روژه نشته. بیا په هندو مذهب کې، په بودھ مذهب کې بعضې څیزونه داسې دي چې لکه صرف هغه شي باندې روژه ماتیږي چې کوم په اور باندې پوخ دی، چې کوم اور نه دی ټچ کړی نو هغه باندې روژه نه ماتیږي. بیا د لکه عیسایان هم روژه ساتي، خو د عیسایانو روژه ما خیال ده چې فروری کې هغې روژه ساتي او 40 دن پورې ده. بیا داسې لکه امتونه تیر شوي دي چې هغې به کله توبه استغفار د خپلو ګناهونو معافي غوښته نو هغې به روژه ساتله. لکه روژه دا به د یو ندامت دغه کېده، یو اظهار کېده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت باندې الله پاک روژه فرض کړه. بیا خدای پاک حکمت بیانوي چې تاسو روژه وساتئ. د دې حکمت څه دی؟ د دې حکمت دی لعلکم تتقون، چې تاسو به د تقوا حد ته ورسئ، تاسو به متقیان شئ. تقوا څه ته وایي؟ تقوا وایي هغه احساس ته چې هغه احساس تا آماده کوي یو ښه کار باندې او تا منې کوي د یو بد کار نه. لکه مثلا یو کس دی چې هغه کله والد صاحب په کور کې نو دا لمونځ هم کوي، اودس هم کوي، تلاوت هم کوي، هر څه، خو پښتو نقل دی چې ابا په کور نشته او ادې نه، وایي ابا په کور نشته ادې نه ډور نشته. نو بیا چې پلار په کور نه دی لمونځ نه کوي نو دې ته تقوا نه وایي. تقوا هغه احساس دی چې هغه ته آماده کي د ښه کار کولو طرف ته او تا منع کي د غلط کار نه، چې په خپله کې د چا وینا ته ضرورت نه وي او صرف الله رضا دپاره کوي. د چا زور نشته، قانون یاره نشته، د پولیس یاره نشته، د مشر یاره نشته، بلکې تا نیچر فطرت داسې جوړ دی چې تا هغه کار طرف ته په خپله باندې روان. دې ته وایي متقي، دې ته وایي تقوا. دا تقوا د روژې سره څه تعلق دی؟
د دې تعلق دا دی چې بعضی څیزونه داسې دي چې الله پاک مونږ ته ویلي دي چې دا وکړئ او بعضی داسې دي چې هغه وایي چې دا مه کوئ. چې وکړئ او مه کوئ دا چې کوم ته امر او نهي وایي دې ته په شریعت کې وایي مقاصد الشریعه، یعنی د شریعت مقصد څه دی، شریعت ولې ماته وایي چې دا وکړه او دا مه وکړه. هغه تفصیل کې زه تګ نه غواړم، به انشاءالله چې بل پروګرام کې نو بیا مقاصد الشریعه نه خبره شروع کو. خو د روژې د تقوا سره تعلق دا دی چې یو حلال شی، یو جایز شی، ستا خپل مملوک شی هغه تا ته مخکې پروت دی، حق حلال خوراک دی، په خپله دې ګټلی دی، خو د الله حکم دی چې مه خوره. نو ته په ځان دوره کنټرول کوې چې ته هغه شی نه خورې او ماښام ته سړی ورته سترګې غړي خو شی اخلي نه او نه شی سړی خوري، ولې چې د الله حکم دی چې مه خوره. بیا چې کله د الله حکم وشو چې خوره، نو په هغه ټیم کې بیا یو منټ تاخیر هم مونږ نه کوو او فورا لکه سړی چې ډېر زیات هغه شي ته محتاج او ضرورتمند دي نو بیا مونږ فورا روژه ماتوو. بیا مونږ دا خوراک کوو بیا د الله پاک حکم راشي چې مه خوره، سټاپ، سهار ټیم شو، صبح صادق دی، نو بیا مونږ وایو چې یس نه خورم، دا دی یا الله ستا حکم دی، تا وایي چې خوره زه خورم، تا وایي چې مه خوره زه نه خورم. نو چې کله یو میاشت سړی مسلسل دا یو پریکټس وکړي نو د هغه تربیت وشي. نو که تا سوچ کړی د رمضان مبارک نه پس ته د شوال په میاشت کې مونږ لا ډیر خیو، لږ جماعتونو کې رش وي، لږ مطلب د لمونځ او داس، بیا دنیا کارونه او د شیطان حمله دا مونږ باندې شروع شي، بیا آهسته آهسته بیا هغه دوری مونږ اختیار کو. که چېرته د رمضان میاشتې کې روژې نه وای نو انسان به آهسته آهسته دغسې غافل کېده او هر کال به د الله نه دی لرې تلو د وخت سره سره، او داسې وخت پر راغلی و چې مسلمان به صرف برای نام مسلمان و، د الله سره به تعلق نه و. نو یو کال په سړي باندې چې تیر شي د هغه نه پس ته دا یو ریفریشمنټ دی، سړی ریفریش شي او سړی بیا تازه شي او د الله پاک سره یو تعلق، یو نزدېکت پیدا شي، هغه د تقوا یو پریکټس انسان ته راشي. ځکه الله پاک فرمایي چې تاسو روژې ساتئ، ولې چې د روژې اثر به دا یي چې تا کې به تقوا پیدا شي او ته به په خپله باندې یو ښه سړی جوړ شي، د چا یارې نه به ته ښه سړیتوب نه کوې. مفتی صاحب مطلب دا دی چې یو سړی بیمار دی، هغه ته د بلډ ضرورت دی او هغه د یو کس سره ګروپ برابریږي او د ده روژه ده، نو دی د روژې حالت کې بلډ ورکولی شي؟ دا صرف لکه بلډ ورکولو ول خو ډېر نادر چانسونه یې، اکثر مونږ دا یي چې د ورځې په ټایم کې لکه ټیسټ لپاره مونږ نه بلډ اخلي که نه، نو هغه یو سرنج کې بلډ اخلي. نو دې کې به تاسو ته زه یعنې هغه اصول چې کوم دي دا دي چې روژه په هغه شي باندې ماتېږي چې هغه جسم ته نه چې هغه معدې ته دننه لاړ شي، او معدې ته دننه د معدې چې کومې لارې دي درې، یو خوله ده، یو پوزه ده او یو د غټ او د سمت چې کوم لاره ده، دا درې لارې دا د معدې لارې دي. دغو درې لارو باندې چې کوم شی هغه ننوځي او معدې ته ورسي دې باندې روژه ماتېږي. بل طرف ته چې کوم شی د جسم نه بهر وځي نو هغې باندې روژه نه ماتېږي، لکه وینه درنه ووته، سړی زخمي شو، توکې سړی واچي، پوزه سړی سڼ کي، یا سړی وړو د سمات ته غټ او د سمات ته کیني، دې سر روژې باندې هېڅ اثر نه پرېوځي، دې سر روژه نه ماتېږي. لکه روژه هغه شي سره ماتېږي چې هغه معدې ته اندر لاړ شي. نو دا سړی چې کله وینه ورکوي نو وینه ورکولو سره که پوره ډریپ وینه ورکوي او که ټیسټ لپاره ورکوي، یا اکثر خلک لکه د شوګر ټیسټ چې کوي نو هغه دپاره وینه وځي، نو دې سره په روژې باندې هېڅ اثر نه پرېوځي او روژه یې صحیح ده. ډېره مننه مفتي صاحب. قدرمند کتونکو هم د باری تعالی زموږ سره تیار دی، هم راځئ چې وګورو او بیا راځو د مفتي صاحب نه به نور معلومات ترلاسه کوو. او طرف ته بیا مفتي صاحب دا راته ووایه چې کورونو کې په دې رمضان کې مطلب مازدیګري کې زنانه لګي، څوک پکوړې جوړي، څوک سالن جوړي، نو کدی مطلب مالګه چې یا سالن سکیږي نه، نو د دې حکم دی چې څه به کوي دی چې روژې په حالت کې هر هغه شی چې هغه صرف د سکلو تر حده پورې دی هغه سره روژه نه ماتېږي. او سکل څه ته وایي؟
سکل لکه مونږه یعنی مروتو زبان چې مونږ بونی ورته وایو چې د اول سالن کله دا غوښه بالکل نرمه او دا بونی دا ډیر مزیدار سالنی بیا دغه ټیم چې کله سالن ته وچه کې نو هغه یو دوه ګولې سړی وکړي ډیر خوند وکړي خو هسې نه چې موږ خویندې میندې هغه د روزې په میاشت چې بونی چې خپل سالن وباسي او بیا وچه کې د چکلو مطلب دا ده چې معمولی غوندې لکه یو شی وکړي او په ژبه باندې او هغې نه پس ته بیا توکې دا نه چې لکه هغه ته بیا تیر کې ویې خورې هغه نه پس ته یې توکې نو هغه ته لکه یعنی تریخ یا مالګه یا مرچ یا وغیره یا ځینې خوراکونه داسي چې هغه کې لازم یعنی ټیسټ کتل غواړي لکه مېلمانه دي دعوت یې کړی دی اوس که خدا نخواسته مالګه زیاته وي یا هیره شوه چې ما پکې مالګه اچولې وه که نه مې واچولې نو هغه دپاره بیا خو ټیسټ تر ټیسټ کولو پورې چې صرف چک هسې نه چې وخورې بیا تیر کړي شی به وګورې نو بس هغه نه پس ته به یې توکې او تیری به یې نه ډېره مننه مفتي صاحب روژه نه خرابېږي قدرمنده کتونکو وخت شوی دی د یو بریک د میله زو چېرته ځای ما ډېر ژر واپس راځو ستاسو سره بیا ملاویږو